He is kind. هغه زړه سوان دی. هغه زړه سوان دی. Don't worry. فکر مکوا. فکر مکوا. I can't say. زه نشم ویلی. زه نشم ویلی. What is the time? څه وخت دی. څه وخت دی. As soon as possible. چې څومره زر کېدی شي. چې څومره زر کېدی شي. We took tea. مونږ چای وڅکو. مونږ چای وڅکو. Serve tea to all. ټولو له چای ورکا. ټولو له چای ورکا. I don't mean it. زما دا مطلب نه دی. زما دا مطلب نه دی. Don't say so. داسې مه وایه. داسې مه وایه. Cast it aside. دا یو اړخ ته کېږدوه. دا یو اړخ ته کېږدوه. Talk to me. ما سره خبرې وکړه. ما سره خبرې وکړه. Take it away. دا لرې ووسه. دا لرې ووسه. Bring it here. دا دلته راوړه. دا دلته راوړه. Do it now. دا وس وکړه. دا وس وکړه. What for? د څه دپاره. د څه دپاره. Time will tell. وخت به یې ووایي. وخت به یې ووایي. Don't say no. نه مه وایه. نه مه وایه. Tell me the truth. رښتیا راته ووایه. رښتیا راته ووایه. I was kidding. ما ګپ لګاو. ما ګپ لګاو. Is it true? آیا دا رښتیا دي. آیا دا رښتیا دي. It will take time. دا به وخت اخلي. دا به وخت اخلي. Have patience. صبر کوه. صبر کوه. She has cold. د هغې یخني کېږي. د هغې یخني کېږي. Don't waste time. وخت ضایع کوه مه. وخت ضایع کوه مه. Why are you upset? ته ولې خفه یې. ته ولې خفه یې. Let's play. ځئ چې لوبې کوو. ځئ چې لوبې کوو. Just coming. دا دې راځم. دا دې راځم. I'm not interested. زه څه دلچسپي نه لرم. زه څه دلچسپي نه لرم. I don't like. زما نه دی خوښ. زما نه دی خوښ. Come in the evening. ماښام ته راشه. ماښام ته راشه. I see. زه پوه شوم. زه پوه شوم. Nobody else. بل هیڅوک نه. بل هیڅوک نه. Are you in? آیا ته دننه یې. آیا ته دننه یې. Is it possible? آیا دا ممکن ده. آیا دا ممکن ده. Boil the milk. پی وخوټ کوه. پی وخوټ کوه. Let me have a look. پرېږده چې زه وینم.
پرېږده چې زه وینم. Listen to me. زما خبره واوره. زما خبره واوره. Do one thing. یو کار وکه. یو کار وکه. That one. دغه یو. دغه یو. This one. دا یو. دا یو. It's up to you. دا پتا پوری دا. دا پتا پوری دا. Be attentive. متوجه شه. متوجه شه. Pray to God. د خدای نه دعا وغواړه. د خدای نه دعا وغواړه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.